أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه. آیت نمبر 55 لکھنے والا. قال اوے پلار دے ابراہیم علیہ السلام اراغب آیا تمختاون کے رغبت نو رغبت د دې د پاره صله یعنی صله معنا چې متعلق لفظ ولا راشي اله اراغب اله it means towards رغبت towards او کده دې صله راشي عن یا من نو بیا رغبت from رغبت towards یعنی tendency مخزن اړول نه دا مخزن اړول مخته اړول. قال او ابراهيم عليه السلام پلار اراغب آیا تمخ اړون کې انتات عن آلیت زما د خدایانو څخه یا ابراهيم او ابراهيم علیه لم تنتهي کچره تمن نشوي ستاپ دې نه کړه خپل خبره لأرجمنك زبتا سنسار کم I'll stone to death. لأرجمنك زبتا سنسار کم لأرجمنك سپیری خبر برتاو کم تو یہ معنی ہے ہاں شکنجا برتاو کم سکنزل برتاو کم سپیر سپک بلے کم صحیح او درے معنی لأرجمنك تکلیف بدر رسول تار سے بلے کم واجو نے اپریک دما ملین اگد زمانہ I don't want to see you زتا قتل نہ واڑم واجرنی ملین مانا یو داس زمانہ چی داغی end me forever واجرنی ملین ما اپریک دوا forever برش. قال او ابراہیم علیہ السلام سلام علیکہ سلام دیتا بانے او زما پلارا نوزل سلام مانا دارا چی peace be upon you I will never touch you because you are my dad تا چی عرصہ کے you are free تا کولا چی سکتا پلاری زخو ریٹالیٹ کولے ام نشم یو معنی دارا اور دے معنی سلام علیک دا خدای فرمان پر مخلقہ منگو سکتا سلام کرے یعنی leave me alone with my own business دے معنی دارا. ہاں البتہ ساستغفر لک ربی زبا استغفار و بخن غوانم تاد پارا درب زمانا انہو کانا یقیناً ددا اللہ تعالیٰ بانے خفیاً میرا باندیر. ابراہیم علیہ السلام دا داور اشتو نکڑا ماتا سو آیتونو تا بوت لئی تبیکم سو آیتونو تا میں بوت لئی چی ابراہیم علیہ السلام بپلار دا پارا دعا غستا وغفر لے ابی انہو کانا من الظالین او اللہ زما دے پلار تا بخنو کی دا گمراہان رو ڈالی سخرے صحیح. دویم سے اللہ تعالیٰ فرمائل کہ ہاں ابراہیم علیہ السلام دا دعا چکولا وما کان استغفار ابراہیم علی ابیہ الا عن موعدت وعدها ایاہ اغفل وعدہ فلفل کولا دا یا وعدہ دا یا فلفل کولا پلار سرا دیو جی ورطا بخن دعا کولا فلما تبین له انه عدو للہ تبرأ منه شکل خدای ورته په وحی ظاهر کړه چې دا حتمی او واجبی دشمن د خدای دی دی په کفر باندې دی دی بس کوي په کفر باندې ومري تبرأ منه ابراهیم ته تعلق شي بس به دینه بعد ورته دوان راکړي ځکه اوس په دوان راو چې پته ولګي چې په کفر مري دی خو د ایمان او د استغفار دعا ناروا. ما كان النبي والذين آمنوا ان يستغفروا للمشركين ولو كانوا اولي قربا. دی آیت میں سورہ توبہ کی بوتری ہوئی کہ دا پیغمبر دا پارا دا ایمان والو دا پارا دی گنجائش نشتا کہ دا مشرکانو دا پارا دعاگانے دا بخنیو کی اگر کئی پلاری یا روی ما تاستوی کہ سو پورے مشرک یا کافر جوان دے دے دعا ورتکویشی خدای ایمان ولور کی خدای ہدایت پر نصیب کی اللہ تعالیٰ دا گمراہین راوارے صحیح او چې کله دې مرشو په دا کفر باندې بیا دا دعا کول ورته حرام دي ستا ایمان ځای کی ذکر هغه لپاره ختمي ده چې بس سزا کی صحیح شو.
وآتذرکم اپنے एकदम زتاسو وما تدعونا چتاسو ورتا آوازونه کوي د دفع د مشکلاتو د پارا من دون الله بغیر د الله نه. نو عام طور د مشرکین او خدایان دا د مشکلاتو د ازاله د پارا یا د منفعت د غوښتو د پاره هندوانو چې بوت لوردی یا یې څه شی پکاري یا څه مصیبت نه ځان خلاصي بعینه دغه کیفیت دا ټول مشرکان دي صحیح. او دا دعاګانې یا دا اوازونه دا غایبانه ورته کوي. ابراهیم علیه السلام ورته وی تاسو د الله نه علاوه چاته هم دا اوازونه کوي د منفعت لپاره یا د دفع د مشکل لپاره ما دې ټول ته بای بای ویلي دي زما دین کې دې گنجائش نشتا. وآتذرکم اپنے एकदम تاسو وما او آغا بطان تدعونا چه تاسو آوازون کوئی اگوئی تمن دون اللہ بغیر دا اللہ نا دا جلب منفعت دا پارا یا دا دفع دا ضرر دا پارا. دا جلب منفعت دا پارا چه دا خیر راتا راولسی یا دا دفع دا ضرر دا پارا یا دا تکلیف رانا دا فشی. وَأَدْعُوا رَبِّي ذو آواز کوم یواز پروردگار پلتا اغسا یقینی خبر دا اللہ اکونا چیز بنشم بدعائی ربی فغفتنی دا پروردگار پلنا شقیاً بدبخت کلہم دا پروردگار نا غفتل چی سوکی دے کلہم بدبختنی دے نیک بخت سڑیوی نو سنگا نیک بخت نمبر اول سیف اللہ خان ورطولی کا دے نیک بخت دا عقیدے پہ اعتبار دے نیک بخت دا عقیدے پہ اعتبار چی عقیدے پہ یو اللہ بانے پخی نمبر اول دے نیک بخت دا اعمالو پہ اعتبار چی دا اعمال خالص دا اللہ دا پارے. نمبر درین دے نیک بخت دا اخلاقو پہ اعتبار دا کیریکٹر جوڑی گی دا کی استقامت رہی کیریکٹر جوڑی گی. اور نمبر سلورم دے نیک بخت دا دعا پہ اعتبار چی دعا یقیناً قبلی گی پہ یو دا در صورتو دعا یقینا قبلی پیو د درو صورتو یا خو متعلقه شی ورته ملو شي رقم د پاره دعا کړی دا یو صورت د قبولیت. دویم صورت د قبولیت دا ده چې یو را روان مصیبت ته الله تعالی دفع کړي دعا په برکت یو را روان مصیبت ته الله واړي. او دریم قبولیت دا ده چې دا په قیامت کې د درجاتو د پورته کېدو ذریعہ وګرځي. ځکه اوس مثلا فرید خان خو بغواړي سبا غواړي چې مال $1 بلین راکړي صحیح. اوس ضروري ده چې دغه د $1 بلین دعا هم د بلین په شکل کې منظور شي $1 ورته ملاو نشي خو د باندې یو لوی مصیبت را روانو چې بلین څه ټول دنیا د هغه لار کې رکاوټ نشي جوړېدل دغه دعا د هغه لار کې رکاوټ شو هغه مصیبت نه بند صحیح. او کدام نو شو نو آخرت کې دغه دعا د په کریډټ باندې تللی ده د چرته په کریډټ باندې تللی دا اوس د دې کریډټ په سوري on the day of judgment he will find out that is more not only than 1 billion but more than 1 trillion. دا نه کریډټ خو د 1 بلین نه دی د څه دی د 1 ټریلیون هم زیات دی چې دغه دعا زموږ د جهنم نه بچ کړم. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي خدای باندې همیشه عقیده ساته چې مسلمان چې په شرایطو باندې بھرپور دعا وکړي الله تعالی مسلمان نه بدبخت کوي. مسلمان بدبخت نه دی نیک بخت باندې دا سره د ټول نه لوی نیک بختی دار چې الله ایمان ورکړي د دې له خوشبختی برشته. اغسا یقینی خبر دا اللہ اکونا چیز بکلهم نشم بدعائی ربی پغفتر پروردگار قلنا شقیا بدبختا فلما تظلهم کلچ دیزان لشردوینا وما یابدون من دون اللہ یودا غبطانونا چی دے عبادت و بندگی کولا بغیر دا اللہ نا وحبنا لو اسحاقا منگا ورکدتا جسم کو حبا مانا گفت منگا گفت کدتا اسحاق علیہ السلام نو گفت خو اسم اولاد گفت وی او چې بیا په داسې عمر کې ورکړل شي چې هغه عمر کې بچي پیدا کیږي نه 86 ایئرز سورہ د ابراهیم علیه السلام عمر شپږ یا کاله ابراهیم علیه السلام عمر شپږ یا کاله او د خزا حضرت سارا دنه صرف 9 کاله کشروا نو داغه عمر وو یا کاله نو په دغه عمر کې چې زنانه د وو یا کالوي او بوډا د شپږ یا کالوي د بچی پیدا کېدو څه امکان شته نو چې دغه وخت ملاوي شي نو گفت ورته نه وای سبو ورته وهبنا له اسحاق مونږه هبکدتا
یعنی گفت مکدتا اسحاق علیہ السلام زویے یعقوب علیہ السلام نمنسے دا د اسحاق زوی دی. نو ابراهیم له الله دومره اوږد عمر ورکړ چې په بوډاوالي ورته زوی هم میلاو شو، نو سې هم ولیده. وکلن او هر یو د دې دواړو جعلنا مون جوړ کړو نبیان پیغمبر، ووهبنا لهم امونګه هبک گف مو کدې ټولو ته رحمتنا رحمت خپل نبوت ورته رحمت خپل. ابراهیم پیغمبر، اسحاق پیغمبر، یعقوب پیغمبر، یعقوب نه بعد یوسف هم پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے یو صحابی تپوس کئی ویجی منل کریمو شسڑے سوک دے. نو یو خدا چې کوالټی ذکر کی، یو دا چې کو او دویمه دا چې پرسن منشن کی. صحیح؟ یعنی مثلا یو ورځ چې لا شیرشاه د خیر اراده نه کړي، نو په هغه ورځ چې پریجار باندې تپوس کی چې شسڑے سوک دے. نو زه ورته چې شسړی هغه دی چې کله کله دا غزله کې خدای واچي چې نن بر یو روډای په حکم او دا سبق مرګ ته ورسو. صحیح؟ یو غوښه په حکم او سره روډای او سبق کې مرګ ولا راوړم. نو دا مې کوالټي ذکر کړه. صحیح؟ خو کوس نن ته مانه تاسو کې شسړی سوکته نو کوالټي ضرورت دې سره کوم شی ښه ده. سوکته کې دې اراده کړی دا خدای دې پیټینګ وساتي. صحیح؟ نو پیغمبر اسلام نے تاسو شو ویشه سڑے سوک دے. نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام پرسن منشن کو وی الکریم ابن الکریم ابن الکریم ابن الکریم داولی کا الکریم ابن الکریم ابن الکریم ابن الکریم سرور ذرا کریم دے. شسڑے د شسڑی زویے د شسڑی زویے د شسڑی زویے یوسف ابن یعقوب ابن اسحاق ابن ابراہیم. یوسف د یعقوب زوی، د اسحاق زوی، د ابراہیم زوی. کم یو پکې خراب سره ټول مثالی خلق دي. څلور واړه ایگزامپلری پرسنالټی ده، رول ماډل. صحیح؟ ووهبنا لهم من رحمتنا ورکمون دویتا د رحمت خپلنا یعنی نبوت. وجعلنا لهم امونگو گردور دوید پارا لسان صدقین ذکر رشتیا. لسان مانا جبا، نو جبا آلہ جو ذکر دا ذکر پس کی پر جبا. لسان صدقین ذکر شایستا ورشتونے غلیان دیر ور پٹول امتنو کی. نو دے خواہ گورا چوس رستو سورت اسمانی دین حامل امتن را گلی دی، یہودیان را گلی دی، کہ عیسائیان را گلی دی، کہ منگ رادو چې د ابراهیم ذکر کو مونږ علیه السلام، چې د اسحاق ذکر کو مونږ علیه السلام، چې د یعقوب ذکر کو مونږ علیه السلام، چې د یوسف ذکر کو مونږ علیه السلام. الله تعالی فرمایي په نیکسٹ جنریشن کې، فیوچر جنریشن کې ما د دوی یو خسته ذکر دا روټین وګرځو، د دوی یو شایسته ذکر مې روټین وګرځو. وذکر فی الکتاب موسی، آیات کتاب کی قصہ موسی علیہ السلام. انہو کان مخلصا یقینا دا موسی علیہ السلام سلیکٹڈ. مخلص مانا سلیکٹڈ، چوزن، منتخب. مخلص مانا گورا مخلص پا دی لام دا پاس زبر دے فتح دا یو مخلص دے. مخلص مانا سنسیر. انہو کان مخلصا دے سنسیر نو، انہو کان مخلصا دا سلیکٹڈ ہو. دا دے انتخاب چاہ کر اللہ دے خالص کریشو. انہو کان مخلصا یقینا دے مخلصا خالص کریشو دا اللہ دوستے دے پارا. وکان رسولا او دے رسول نبیا او نبی. نو فرق کو میز دا رسول او دا نبی کی دا دے چھ رسول دا آغا فرستادہ دے، آغا لے گلے شوے دے چھ یا نوے کتاب یا نوے صحیفہ یا نوے شریعت ورطور کرے شوے، نوے کتاب یا نوے صحیفہ یا نوے شریعت ورطور کرے شوے. نگو یا رسول صاحب کتاب یا صاحب شریعت توئی، صاحب کتاب یا صاحب شریعت توئی. او نبی دا هاغا فرستاده دے چی دے تابعی دا کتاب یا دا شریعت دا بل رسول، دے تابعی دا کتاب یا دا شریعت دا بل رسول.
ونادیناو من جانب الطور امونگا آواز ورکدل من جانب الطور د جانب دا تور غرنا الایمنی نو ایمن دا صفت دی یا د تور یا د جانب دا کوالیٹی دا دلتا دو لفظ ذکر شیو جانب یو تور نو کدا ایمن دا کوالیٹی او صفت وی د جانب نو مانا دا چې د تور د شی جانب نا د رائٹ طرف نا راسته خاصه دا غینه مې ولا आवाज ورکو او کدا ایمن کوالیټی د تور شي نو بیا د یومن نه دی امونګه आवाज ورکو دله د جانب د تور نه هغه تور الایمن چې ډیر مبارک دی الایمن چې ډیر مبارک دی دا تور ډیر مبارک دی وقربنا امونګه نږدې کړو دې نجیل د مناجات د پارا نو مناجات سیکرٹ ٹاک ٹو ایچ ادر سیکرٹ ٹاکس ٹو ایچ ادر لکه فریدجان او شیرشاہ چې پټه خبر وکړه دعوت ده نو دې ته مناجات وایي کله سوې نو چې سړی په تنهایی کې الله تعالی یادای دې ته مناجات ویل شي نو الله تعالی وایي د موسی علی السلام ما ځان سره رانږدې کړ د سیکرٹ خبرې ده پاره صحیح ووهبنا له امونگه بکڑو دتا من رحمتنا در رحمت اغفلنا خاور ددو حارون علیہ السلام نبی الپحیث دا پیغمبر سنگ موسیٰ پیغمبر شو نو دا اللہ نو غستر وی او اللہ وجعل لی وزیرا من اہلی رسول تاہا کرا روان نے وجعل لی وزیرا من اہلی خدای دا مهم خودیر غرد دے فرعون تطلل دمرلوی جابر سلطان تطلل دمرلوی جابر قاہر سلطان تدل دا سے جابر قاہر سلطان چې داغت ځان نه علاوه په بل چا باندې نظر نه لګي خدای هم ځان ته وایي نو ما سره یو ملګری کم از کم پکار دی یو وزیر سره وزیر معنا معاون وزیر معنا وزیر لغوی معنا دا معاون چې ملاتړ دی کوي ملاتړ نو ملاتړ را پکار دی او فورا نه وي وجعل لي وزيرا من اهلي صحیح نو فوراً خپل نوم واغسته وې ځنه چې خدای چرته بل ځای نسو کوم اداري وزیر دی څنګه چې شمال نه راولي نه فنداره پکار نو هارون دا زمارو وجعل لي وزيرا من آلي او يغرزي ما دپارا ووهبنا له من رحمتنا امونگ ورکدتا دا رحمت اقبلنا رود دا حارون پیغمبر وذکر فی الكتاب یاد کتاب کی اسماعیل علیہ السلام انہو کانا یقینا اسماعیل صادق الوعد رشتون پوعدہ کی نو دے دو وعدے دومرا پاسدارو دے دو وعدے دمر پاسدارو روایت پر راضی ابن عباس سے روایت پر پیغمبر علیہ السلام فرمائے زما پلار اسماعیل علیہ السلام ویچا سره وعده وکړه مرګري ورته روانو هغه مرګري ورته وی زلک دې ځای دې کړی ته ورزم لکار مې ته بل دلته انتظار وکړه اسماعیل علیہ السلام ورته آو زبر ته انتظار وکړه درې ورځې او درې شپې هغه سړي په هغه ځای کې پلار کې ناستو په سلور مرته چې سړی راغی هغه خبره راشه ما تر مرګ ته انتظار وکړه هغه چې راوته کلینا من مسیان اخلاص ځکه ته چې اسمه ورته یا شو استغفر الله وی چې زی ظرف نه توبه یقین وي زه بسنګت لما تا ته ویل زه تعدیل انتظار کوم الله ټایم تحدید مو کړل تو وخت تعدید مو نو کړي نو الله تعالی تعریف کوي چې انه کان صادق الوعد دا سړی په جوب ټینګو دا ادا سړی کوالټی ده په جوب ټینګېدل دا سړی کوال زمونږ د پښتنو یو کوالټی دغه وا کدا دغه وخت دا دغه وا شته پکې نه خلک شته ځنګل دې ضرور نه خالی کیږي ځنګل انه کان صادق الوعد یقینا اسماعیل علیہ السلام صادق الوعد رښتونه په وعده کې بلکې زمونږ په وطن کې خو ضرب المثل بعد اوقات بچا چا سره د څه د خرصون خبر وکړه ذوالفقار سره ما خبر وکړه چې دا شی $50 به درکړم بیا باندې سلامت راغی وی دا شی زما په کار دی زب $50 درکم سلور ګنا زیات قیمت ما وی چې نه ما خو ذوالفقار سره خبره کړې ده هغه وی چې زه خپل په سود ورته کړې ده پلس وی زه $50 درکوم صحیح نو پښتون ورته او ته $50 راکې چې $50 لکه عمر راکې ژبه پرې خودل
او خزه پرې خودل یو شان جرم دی. دا پښتنو مقوله وه، تاسو وطن کې وکړه نو چې ژبه پرې خودل او ښځه پرې خودل دواړه. اوس موږ ژبه هم پرېږدو بس پرېږ پښتو مو ورسره کړی. انہو کان صادق الوعد، یقینا اسماعیل علیہ السلام صادق الوعد رشتنے پا وعدہ کے، وکانا او دے رسول النبی یا رسول و نبی، وکانا یامرو او دے چی حکم بے کولو آلو فیملی اخبرتا بالصلاة پمانزو والزکاة. زکاة دو معنی دی، یو معنی پاکیزگی، ادویم معنی ادائیگی دا زکاة. دا زکاة یو معنی دا پاکیزگی او تر دې حد پورې پاکیزه سره حضرت اسماعیل علیه السلام ما تاسو واقعه تفصیلی ویلو چې کله ابراهیم پرې خو د علیه السلام د مکه معظمه په لق دق صحرا کې هیڅ شی نو سوای د بیت الله نه بل شي نو او بیت الله مرام شو، بیت الله شریف هم رنګ شو او بنوي د خوراک څه شي نو د زوی او خدای دواړه راوستل او دا د پرې خو د زمزم په ځای یو ونه ولاړه یکونه نو دا دیونه لاندې دواړه کې خدل یو دوا د سکین بیگ مشک کې ورته وي تاسو وایو مشک نو یو دواړه مشکونه یو د اوبو یو د خرماو د خجرو دا ورته پرې خو او ابراهيم عليه السلام ته روان شو. حضرت هاجر ورته وي الهمن یا ابراهيم ته مونږ چاته پرې دي. ابراهيم عليه السلام په شاونه کې روان دا ورپسې روانه و بیا ورته سات پسې الهمن یا ابراهيم تم چاته پرې ته انسان نشته هیڅ شی نشته. ابراهيم بیا ورکتل په دریم ځل ورته وی وی برای کا ام به امر الله دا استغفر ډیسیژن دی کله خدای حکم دی استغفر فیصله ده کله خدای حکم. اوس ابراهيم عليه السلام ورته شاو قتل وی بل به امر الله دا خدای حکم دی. صحیح. اوس د دې خدای عقیده ته وګوره وی فیض الله یزیعنا بیا څه په مشدخه چې د خدای حکم دی موږ ځای کینا چې د الله حکم دی بیا موږ نه ځای کوي بلکې ځای کول خو پرې ده دا غوی د وجه بل خطاب ادای اخر ته داسې عبادت کړی سبحان الله چې خلق نه ځایږي پکې څنګه عبادت راځي باندې داسې عبادت کړه چې خلق پکې نه ځایږي. حالانکه یو مور او زوی ورکوټه معصوم چې کې نه ستونه د بسې پیدا شوی میاشتې نه بچي صحیح او چې دا او بو سره خلاص شي. حضرت هاجره د صفا او مروه صفا ته وخت جره کو څوک نظر نه راځي لګي او بده وړنه ما شومړيږي نو دلته به هغه مروه ته منډه کوي چې کالته لق دق سارا دی چې څوکستانه انسان پکې نشته. صحیح. په دامیاس کې چې د کته ځای ته اوس خو ارصف لیټ کې اوس خو بادشاہي ده ایر کنډیشن دی ارڅه دغه ځای ته کنده باندې و نو چې دا بل صفا نه روانه شو مروه ته مروه صفا ته نو د کنده چې به کوزه شو نو دا معصوم ورته مسکاري ده نو دا خو لق دق ساراو یې درندران چې معصوم نه کړی نو دې به دغه منډه واله چې دې کنده نه ضروري چې دا معصوم ورته ښکاریږي بس هغه منډه خدای دومره خوښ شو چې موږ ټول ته تر قیامت او منډه وایي راځه او ځکه به وایي چې هاجرې دغه منډه والے ده. صحیح. او بیا خدای دې شان ته وګوره سبو ته وایي تاسو وایي خو ته وایي تاسو منډه نه وایي والے خدای منډه ده فالله ته وایي سړو ته وایي تاسو وایي خدای لپاره دا به حیايي ده منډه والے. صحیح. نو ته وایي نه ته بنوي ته به پردې کېږي ته څه کېږي ته به پردې کېږي تر پر مناسب نه بس معمول مطابق روانه ہے. صحیح. نو دغه اسماعیل علیه السلام حضرت هاجرې چې ووم چکر ولګو نو ناسا په التاسو شاینم شیو کوئی دا هو بدی رامنډه والا او ابن عباس فرمای چې رسول پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې جبرئیل لاغه دغه ځای دی حضرت اسماعیل د خپل سره خپل وزر وغوښو چې وزر یې برد او براوته حضرت هاجرې ورته رامنډه کړه او زر د کانی شګي ورته وصول ځکه روان شو نو دی خدای دا خو بلکې وبي سارا ده نو کدا او به دې په ختم وشي دلته سٹاپور وایي. صحیح. نو په خپل هیبرو کې ورته لګیا زم سٹاپ هیبرو ده تاسو هیبرو زم سٹاپ خور شګي ورته چولې. صحیح. او حضور صلی الله علیه وسلم حدیث کې فرمایي چې لولم تقولي کزما انا زما تاسو انا وای مونږ نه وایو کزمان یا حضرت هاجرې دا سٹاپ حکم دی وبو ته نه کړل لکانه معینا ویا وجه لما دا به سمندر په زمکه باندې خور شو او واقعي سمندر دنو سمندر دغه سمندر نه کم دی سمندر به مو شي کې دومره مخلوقي پر خدا
لکان معین الله واسع الارض ما کبیر اسماعیل دا تلوي شو یو قافله جرهم دار روانه د یمن نه هغه یو مرغه او کتل سمت شمال کې په دې غربانه دیرو سټاپ کړو څه کړو سټاپ کړو نو وې کتل چې یو داسې مرغه چې هغه صرف د اوبو د پاسه ګرځي سره پاسه د اوبو د پاسه دا مرغه یا څه کړلې دا هلته خو چرته وبنيشته نو یو دوه کسان راولې تاسو ورشي دغه ناس تکي دغه ویلي کې دا مرغه څه دی ګرځا او بخوالته غیر مترقب نعمتو نو هغه چې راغله او وې کته چې دا خو بدی ډیر شایسته وبدي صحیح نو واپس لاړل ویل ته یو شلدا یو معصوم دی ورته الته وبدي صحیح نو دوی دوه تقاضې پیدا شو یو روحاني یو مادي خو اوبه ضرورت و مادي څه شو اوبه او روحاني وی دل په دق سارا کې خو زمونږ نسلونه په دې لار باندې سفر کوي چې توبه نه وي دا څو روحاني مخلوق دی نو دوی راغلل او ورته حاجرینه ډیماند وکړ چې موږ دلته کې ډېرې چولې شو ناغي ورته یو شرط وي اوبه باندې پوزش کوي دا اوبه وقف دي اسنه ځکه چې اوبه دلته د هر څه نه زیات قیمتي دي اسنه تاسو خرڅول شروع کړئ څه دوی چې بزنس به شروع کوي اوبه باندې پوزش کوي ورته بس ټیکتن نو بس دا قبیله جرهم دا دغلته کې اشاره شو حضرت اسماعیل رسو بیا وعده وکړو په دې قبیله جرهم کې ابراهیم علیه السلام ملاقات تراغه نه د کور کې نو نو د شذوا ناغه نه تاسو کو ځان ورته متعارف نه کړ وې ستا سره څوک دی نو وې زما سره خو زما خاوند اسماعیل وې دې کو ښکار لته لري ښکاری سره دی ښکار لته لري ښکار کوي ناغه ورته گزاره مو څنګه ده څه شي ژوند مو څنګه تیریږي نو بس غیر شکایتونه یو وېس ژوند دی چلته پدری مسلو باندې یو سمیلا شکایت کې واچو نه لګي تند تیریږي سجوان من خو نه دی ابراهيم عليه السلام ته دا شکایت او بیا د الله د کور خوا کې دا ورته خوښ نشه صحیح نو دی ورته تعالی سره هغه ورته تعالی ځان سره تعالی پر ځان له سنشته نو مال وسلا کی صحیح وې خو چې خاوند دی راشي نه هغه ته وایي چې یو بوډا راغلو هغه وی چې دا ورته بدل کړه چارچو موږ ته چوکټ وایو چوکټ ته بدل کړه چوکاټ موږ چوکاټ وایو چې دا چوکاټ بدل کړه انو بس دې لړنو چې اسماعیل علیه السلام د سلوړو د بعد د ښکار نه راغی نو خدای ورته کیسه یې وډا راغله ډېر روحاني ونه سره صحیح وسنګ وډا نو چې ورته دا زما بابا هغه زما بابا راغله وتا ته سوې تای وسه خدمت نه بس هغه ستې نه سره ده ستاسو پوښتنه کوم وی نور څه خبره وی بس ما وردا سه وی چې بس حالات ډېر تکلیف دی نو ما ته چې خچ اسماعیل الله ورته چوکټ بدل کړ بس هغه وته شبا زر سامان تیار وا ته ما طلاق کړې صحیح تاسو منون کې سره صحیح زما بابا ما ته حکم وکړ چې دا خدا دا پرې دا الله کو خوا کې ډېر شکایتونه کوي دا خېټه غوښته دا څه کوي نه تاسو ده نه دا نه سره خدا دا رفضوا چوکټ بدل کړ صحیح او دویم ورته بیا راغی نو بیا د قبیله جرهم د چیف لور کړو د جرهم قبیله کوم سردار شو دا غلوري بیا واده کړو انو بیا ابراهيم عليه السلام د قرنګ سکال بعد چکر لګو نو چې راغی نو بیا اسماعیل عليه السلام نو ښکاری سره ورشکار په ډیر کړل دي صحیح ها او کباب په خو دې د ابراهيم عليه السلام ته د زنانا سخرماوي او صوبه ورته وړاندې کړي اوس خو فلحال دغه دي الله مهرباني ده صحیح ابراهيم عليه السلام ورته نو وخت بس خدای الله مهرباني ده وینو سو خوري څه ورته وې چې څه خوري وې بس د ښکار وخت خورو ادا زمزم وبسکو سره ښکار وخت او چې کو اگر وتاو نه غخرو او سره دا زمزم او بسکو حضور حضرات والسلام فرمایل و اللهم بارک لهم فی لحومهم خدای دې وخت کې برکت واچي و دا زمزم کو اللهم بارک لهم فی مائهم خدای دې ابو کې ولا برکت واچي صحیح نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د دنیا د حکماونو ته په ځکه ډاکټر ذوالفقار راځي صحیح چې غوښي او هغه بیا د ښکار او صرف ابو سره خوري نور نیوټریشن فیکټرز سره نه صحیح نو دا سړی پټاوي دا سړی شلای صحیح دا د مرګ پیغام دی
خو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي د مکی ابو هوا مکه کې وخه د زمزم ابو ور سره سکل د ابراهیمی دعا د وجه د منفي اثر نه لري. اجي باری دې کړه چې تاسو غوښه وخورو او ور سره وسکو ورنه زمزم ور سره ان شاء الله. وکانا یامر علو دے چ حکم بے کو فیملی خپل تابع صلات د مانځ او زکات د پاک بازه وکانا عند ربی او دے پنځ د پروردگار خپل باندې مرضی ان ډیر پسندیده شخصیت د خدای ډیر خوښو. مرضی معنا ها د خدای ډیر خوښو ا د خدای هغه څو خوښي چې د خدای په فیصلو راځي د خدای په فیصلو راځي. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی فيما اوحى الله الى داؤد علیہ السلام هغه وحی چې الله تعالی داؤد ته کړی و پس کې پسامس کې پس کې سامس پی اس ا ال ام اس لیکن دو شی نه پکې سایلنٹ دي پی پکې هم سایلنٹ ته ال پکې هم سایلنٹ دي لیکن شي پی اس ا ال ام اس خو ویل شي سامس او سامس په هیبرو کې سانگز دي تاسو سانگز دي نو دا زبور د داوود ته صرف سانگ دي او بیا د داوود علیہ الصلوۃ والسلام داسې میلوډیس आवाज و چې داغه میلوډیس आवाज سره الله تعالی فرمایي یا جبال اوبي معه والطير چې د سحر د تهجد وخت دا د زبور سانگ وي صحیح نو د مرغان او غرونو هغه ور سره ما سانگ وي مرغان او غدا د داوود معجزه وا چې مرغان ور سره ما سانگ وي او غرونو ور سره ما سانگ وي یا جبال اوبي معه والطير والنا له الحديد. صحیح تو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی کہ داؤد علیہ السلام په سانس کې یو سانگ الله چې ورته لګل او هغه داو چې من لم يرض برضای ولم يصبر على بلای ولم يقنا على غطای فليخرج من تحت سمائی وليتخذ له ربا سوای. وی چې څوک زما په فیصله رضا نه دی الله تعالی وی چې څوک زما په فیصله رضا نه دی ریزرویشنز دي څه شي دي ریزرویشنز دي یعنی ما ولا غوښه ورکړه کباب والا سمره ورکړه کباب والا غوښه ورته اده وی چې رینټ وسره نشته. صحیح اوس د خدای فیصله دا چې غوښه درکړه الحمدلله وایا تا خدای له څه کړی هیڅ شی ول نه کړی هغه بیا هم غوښه درکړي تور سره رینټ واړي تور سره ساس واړي صحیح تور سره شین مرچک واړي. من لم يرضى برضائي ولم يصبر على بلائي چې زما پر رسولي مصیبت باندې صبر ونک ولم يقنع على عطائي چې څومره شی ورته ما ورکړې په دې سترګې مړې نشي کانټینټ نشه قناعت پکې را نه غي فليخرج من تحت سمائي الله تعالی دې به زما دنیا کې کیسه دغه حکم کو زما د اسمان د لاندې نه وځه څوک زما د اسمان د لاندې نه ځکه زما فیصلو باندې تر ځان نه چنیر دانو کیسه د مملکت فليخرج من تحت سمائي وليتخذ له ربا سواه ځان له بل رب وګورا نو نه چاوس کی دای ځان له بل خدای وګوري نه دا په وس پورا ده چې الله د اسمان د لاندې نوځي نو بیا سوال پکار دي چې خدای سوال کړی دی په دې باندې سترګې مړې خدای طرف نه کوم مصیبت راغی پاغه باندې صبر د خدای فیصله باندې راځي نو دا چې دا غدري صفته ده د الله تعالی پسندیده شخصیت دا نظریات چې د الله فیصله باندې رضا د الله پر رسولي مصیبت باندې صبر د الله په ورکړي شی باندې قناعت پس کې سره دا غواړي چې د خدای نظر کې د زما مقبول شي د غدري شریعه پکار دي الله دې موږ ټول راکړي. نو اسماعیل کې داو نو وکانه عند ربه مرضیه خدای وایي چې زما په نسبت ډېر لوی پسندیده شخصیت. او وذکر فی الکتاب ادریس آیات کتاب کے ادریس علیہ السلام انہو کانا دا ادریس علیہ السلام صدیقا دیر مین آف ٹروت دا دا رشتیاو سڑے ہو رشتونے سڑے نو دا دا رشتیاو سڑے ہو رشتونے سڑے آگا چاہتا ہوئی چی دے انٹینشنلی او پرپس دی رشتیا ہوئی یعنی دا انٹینشن دائی چیزا ہوتے رشتیا بوئی او مین آف ٹروت یا د رښتیا سره هغه غل دروغ ورتل هغه دروغ ورزینه دا هغه نیچر ترانسفارم شوی صدیق دا هغه نیچر ترانسفارم شوی نو الله تعالی و ادریس علیه السلام دا صدیق او صادق نو صادق خو رښتینی یعنی هغه دروغ ویل شي خو وینا صحیح او هر چې صدیقی
د دروغ سره دومره آموختي رښتیا سره دومره آموختي او دروغ دومره چې دغه هرشي بالکل دراړو چل نو دروغ لا څنګه نو دې سوې صدیق انه کان صدیق النبی اعظم شیخ سے بوي لیکن سړي چې رښتیا چل نو دغه ته به کذب وي یو کاذبی چې دروغ وای په اراده یو هغه چې رښتیا ولا ورته هغه به کذب وي د صدیق په شان انه کان صدیق النبی یقینا دیو صدیق درشتیاو سره نبی پیغمبر او رفاناو او مونږ پورته کړو دے مکان العلیا لوی درجه تا نو پیغمبر نه لوی درجه بل نه اولئک الذین دا کسانو انعم الله علیہم چې انعام کړو الله تعالی دوی باندې من النبیین داؤد پیغمبرانو څخه من ذریه آدم داؤد اولاد آدم څخه وممن حملنا مع نوح داو اولاد دا غچا چې مونږ سوار کړو نو علیہ السلام سره کیشته کې ومن ذریه ابراهیم داؤد اولاد ابراهیم و اسرائیل او د یعقوب وممن هدینا ادا خلقنا چې څوک مونږه گایډ کړو وجتبینا ارچا مونږه انتخاب کړو اللہ تعالی قدری صفات نمبر اول چې دا د آدم اولاد کیو نمبر دریم دا د نوح اولادو نمبر دریم دا د ابراهیم اولادو نمبر څلورم دا د اسرائیل او د یعقوب اولادو نمبر پنځم دا هدایت یافته خلکو نمبر شپږم دا منتخب خلکو نمبر شپږم منتخب خلق اذا تتلى عليهم آیات الرحمن سپلاستا مسئلہ علیہ اذا تتلى عليهم چکل لستے شدوی بانے آیات الرحمن کل لستے شدوی بانے آیاتون در رحمان خرو دی بپریوتل سجدن سجدکون کی وبکین او جریدن کی نو قرآن کریم کی سوار دا سجدے واجبی ہر ذا سجدہ پا دا سے آیت بانے دا چلتا دا سجدے ذکر دے حلتا دا سجدے ذکر دے ادا عمل دا پیغمبر نا ثابت دا نو یو دا آیت تقاضا چی آیت دا سجدے ذکر کری دویم دا پیغمبر عمل دا دی وجہ سلور والا ایمو پنیز بانے آغا سجدہ سو کر دیدا واجب کر دیدا فخلف من بعدهم پس رسطرا للذین پس خلف مانا سکسیسرز خلف مانا خلیفگان او خلیفگان دو قسمی یو خلیفہ د خیر وی یو خلیفہ د شر وی خلیفہ د خیر آغی چې د پلار مشن اغا نور مخپڑوان دی کی ایو خلیفہ د شر وی چې اغا پلار ستری پاگی متیاج ہوکی صحیح داغا اغا پوزا کرتی مرد نباد داغا سو کی داغا وی یو سڑیو اغا بوی سکول وی اغا با دمڑو نا کفان استا نوی مڑی چا باو ناغا نبی سوکلم کفن بیتی استا نو خلقو با مسجدوں کی دعا کولے اخلا اخلا دی بی خباس مڑی طول بیزت اکلا صحیح نو دے مرشا نو خلقو جماعت کی دورہ قادر شکرانے نہ پلک شکر دے خدایت اخلاص کو خدایت مڑی بیزت اکول نو دا غزوی وی دا پلار نیک نام آم ایسا کو دا پلار ناغبا دا مڑی نا کفانو استا پی بیو موگے ورٹکوا نو دے بیزت اکول صحیح نبی اقل کی جماعت کی ہوئی پی غفلار دیر قصر و رحم اللہ النباش الاولا پا غفلار دی خدا رحمو کی دا غریر دا شیطان بیرے فخلف من بعدهم خلف پس رست راغلر دوئے پس خلف ناکار خلیفگان اضواغ الصلاة چی اغوی زائق المنزنا واتبع الشاوات اضوی فالو کل اتباعو کلا دا ایول ڈیزائر دا گند خواہشات شہوات مانا گند خواہشات فسوف یلقون غیا فزرد یلقون چی دوی بملاوشی غیا گمراہی سر دا غی دو معنی دی یو غی پا مانا دا گمراہی یو غی پا مانا دا گمراہی او دویم غی دا یو ٹرنچ تے پا جہنم کی پیغمبر علیہ السلام فرمائی یو کند دا یو خندق دے چی دا اغینا جہنمم سلور سوا کرتے دیگی پناہ واری چی خدا ما دقیق کندے سے چرتاو نرسے جہنم ہوئی یعنی اگے عذاب تم رضیات تھے کہ عذاب دا اگے عذاب نہ پہ تکلیف کی گی عذاب دا اگے عذاب نہ پہ تکلیف کی گی
الا من تاب مگر آسو چ توبه وکړه و آمنا ایمان راړو عمل صالحا عمل کړي صالح فاولئک دا کسان يدخلون الجنه دوی بداخلی کی جنت تا ولا یظلمون شیئا زیاته بنشکول دای سرا لګوندهم شیئا قلیلا لګوند بم دای سرا زیاته نو صلی الله تعالی وړاندې آیت کې وی چې چا منځونه ضایع کړل او ایول ډیزایر فالو کړل به جهنم ته ځي به بچته جهنم ته ځي نو یو سره چې په دغه میدان کې انوال نه ناغوي زماده لپاره فیصله او چرته وځم جہنم تا اللہ تعالیٰ فرمائی دے توبے دروازہ میں لاؤ سن لگا بندہ کرے کہ تو سن دے سڑی ہوئے شی ڈائریکشن بڑے بدر کروں جنت تا بدر رسو اللہ من تابا جنات عدن باغون دا اقامت دائمی اقامت عدن مانا یو دا سے اقامت دا سے سٹے چی التنا رتلو بیا سگنجائش نشتا جنات غدن باغون دے اقامت اللتی آغا باغونا وغد الرحمانو چی وعدہ کرد الرحمن عبادو بندگانو پلو سرا بالغیب پغیب انہو کانا تاکید سرا دوادن اللہ تعالی ماتین راوستل شوی یعنی فیصل شوی ماتین مانا راوستل شوی یعنی فیصل شوی دا خدای وعدہ دا فیصل شوی دا that matter is decided لا يسمعون فيها دوی بناوڑے پدی جنت کے لغون بےہودہ خبرہ الا سلاما مگر صرف پیس بےہودہ خبرہ بناوڑی چھو وقت پر تکلیف کی دماغ پر تکلیف کی وقت پر تکلیف کی دماغ پر تکلیف کی بلکہ کم خبرہ چھو ہم اوری اغبہ دا منٹل ٹرانکل باعث ہوئی اغبہ دا منٹل پیس اور دا دماغی سکون باعث ہوئی الا سلاما مگر صرف سلام ولهم رزقهم ارے دوی دا پارا با دا دوی رزق فیا دے جنت کے بکرتن سبا و غشیا نو بیگا تلکل جنت اللتی دا جنت آگا دے نور سوچ ورکو بے مونگا من عبادنا بندگانو خپلنا من آجاتا کان تقیا چیوی دے تقی نو یو دے متقی یو دے تقی دوری کا یو دے متقی یو دے تقی نو متقی آغا سڑے دے چی دے پا قصد بانے صالح عمل کئی سکے پا قصد و پا ارادہ بانے صالح عمل کئی او تقی آغا سڑے دے چی صالح عمل طبیعت کر دے دے صالح عمل سے کر دے دائیں نیچر کر دے دے آغا سے مسئلہ دے وَمَا نَتَنَزَّلُ إِلَّا بِأَمْرِ رَبِّكَ اس دے زائے مفسرین کو یو خبر ہے کہ مون پہ کیا نہ کہو چی جبریل علیہ السلام سوروز پیغمبر علیہ السلام ترانا گئے نو چی کل بیارا گئے اتو رضی اللہ صلی اللہ بعد پیغمبر علیہ السلام ورطوی روریا تو دیر ڈیلیش ہوئی تسشوی دیر ڈیلیش ہوئی ماتا استوی جی پیغمبر علیہ السلام تا جبریل نور پیغمبران تا چاہتا یوز اللہ غلے دے عمر کی چاہتا لذر راغلے چاہتا شلدر راغلے دے پیغمبر علیہ السلام تا 24,000 کرتے راغلے دے سورو کرتے وہ درویش کالا کی 24,000 کرتے حضور علیہ السلام تا جبریل راغلے دے نا داؤس جواب ورکو کر نو استولو پیغمبرانو تا چاہتا یوزل چاہتا دوزل چاہتا لذر پیغمبر علیہ السلام تا سلیری زرزلہ ادھے وجہ سعدی ہوئے چی حسن یوسف یاد دے سکنا حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضاداری آتی خوبا حمدارند تو تنہا داری چو محمد صلی اللہ علیہ وسلم ستابہ سمرہ تعریف کرو دطول پیغمبران سمرہ کرشمی چوے پہ یوازی زانتا کے موجود دی پہ یوازی زانتا کے موجود اصول پیغمبران تک جبریل امین محدود کرت راغلے دے پیغمبر علیہ السلام تا سلیری زر کرتے نو اس کے پا درویش تو کالو باندے دا تقسیم کی نو پا یو کال کی دا زرو کرتو نا زیاد راغلے دے پا یو کال کی دا زرو کرتو نا نو تقریباً پا ڈیلی بنیاد باندے جبریل امین دونیم کرت راغلے دے پا کم درے کرتی یا دونیم کرتی صحیح شو نو سیور از بدا سی پینزر دے براغلے برد بنی راغلے اب یو رضو پینزر راغلے نو اس دے اتو رضی ڈیلیش یا اللہ سرزی
پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وروریا نو دا ورته جواب ورکو ما نتنزل چې مونږ نشو راکوزیدې الا بامر ربک مگر په امر د رب ستا. نو دا مفسرین دا ترجمه کړی دا دغه مناسبت پیدا کړی دا والله مناسبت مونږونه د لفظ تخیل کول پکاري دا تنزل د نزول نه دی که مسله دغه وا نو بیا بو چې وما ننزل الا بامر ربک مونږ نشو راکوزیدې مگر په امر. دا لفظ د تنزل او تنزل معنا د رتبه نه لاندې راتلل. تنزل معنا د رتبه نه د سټیټس نه لاندې راتلل چې موږ د سټیټس نه لاندې نشو راتللی. اوس پته ولګېده چې پیغمبر اسلام څه ډیمانډ کړو. پیغمبر اسلام څه ډیمانډ کړو چې هغه د پاره د جبرئیل تنزل پکارو د خپل سټیټس نه لاندې راتل پکارو. نو هغه دا د سټیټس نه لاندې راتل دا خو مسله د پروتوکول ده. درته شي د پروتوکول مسله ده. د پروتوکول مسله دا خو بالته ډیسایډ کیږي چې خپل سټیټس نه لاندې راشي. خبره دین کړه نو پیغمبر اسلام دا ته ولیکا. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته تقاضا وکړه جبرئیل نه وې ته ماته ځان په فزیکل شیپ خونش لکه ما تاسو ویل چې شاه صاحب رحمت الله علیه یو باب لیکل خپل کتاب با وجا فی عالم المثال صحیح ماډلز ورلد څه شي ماډلز plural دی ماډلز ورلد. نو د ماډلز ورلد یا د ماډلز دنیا حضرت شاہ سے فرمائی چې کوم شی چې دلته په دې دنیا کې فزیکل شیپ نه لري په ماډلز ورلد کې دا غي فزیکل شیپ پروت دی. خدای او کبد دی خدای غي فزیکل شیپ پروت دی او چې کوم شی دلته فزیکل شیپ کې دی په ماډل ورلد کې دا غي سپیریچوال شیپ پروت دی. ادر وی راوند دی. خبره ده لکه مثلا زمونږ مونږ کو اوس چې کوم مو کو مونږ تخکاری کم دی شته هغه بس یو عمل او حرکات لاله ختم شو خو ختم نشو دا غي یو ماډل التپروت دی. د دې مونږ یو ماډل التپروت او په دغه ماډل به مونږ تعال تاجر ملاوي دی جنت کې. صحیح یو سړی به ریکګنایز کول شي چې دا اوس کم لنچ نو کو دا کم لنچ و لیکن دا اپل چې دا کوم شی و په دې کې دا لیم چې راغی دا کوم شی و. صحیح ذکر به ماډل نه ته متعارف کړي نو تاسو پته لګي دا یو کم اپل له دا زما د ماسوتن د موز اجر دی. صحیح او دا کم اپل چې مې ده شیخ صاحب وای دا ما خپل مرګل له شروع راوړل دا لګي اجر دی. لکه دا یو شی ته ورته وایي. خبره دین کړه نو دغه نه جبرئیل امین هغه هم یو فزیکل شیپ لري لکه د هر فرشتي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته مرګریا تما خپل فزیکل شیپ باندې ځان خولش ناغورته او معنا تنزلوا الا بامر الله خو سټیټس نه لاندې راتل دي ځکه د مون سټیټ دا فزیکل نه دی. د مون سټیټس دا فزیکل نه دی. نو جی ته ما ته وایي چې فزیکل شیپ باندې راتلانو خیا سټیټس نه لاندې راتل دي مثلا پروتوکول ده. نو دا الله نه تاسو نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام الله نه تقاضا وکړه وې د جبرئیل په فزیکل شیپ باندې قتل غواړم څه کوم په فزیکل شیپ باندې کړه. نو الله تعالی جبرئیل امین ته حکم وکړ ځان ورته وخایم نو ورته وخایم. امام بخاری حدیث نقل کړي سیف الله خان ستاب یادی عجیباری ستاب یادی او شیر شاه ستاب یادی حرم شریف کې ډېر مشهور دروازه ده باب عبدالعزیز وایي ورته. صحیح نو باب عبدالعزیز ته دا مخامخ کوم محله چې ده کوم علاقه چې ده دغه علاقې ته وایي محله الاجیاد. صحیح ورته اجیاد او د اجیاد معنا یا خود خلق شو خلق نو دا شو خلقو محله وا دا د شو خلقو محله وا یا اجیاد د جواد جمع ده او دا هغه چاته وایي چې دا په اسمانه خاص ور لیکول شي څه یعنی مين الصوار دي اعلی درجه در اعلی درجه الصوار دي تاسو ورته اسدوان یس نو دا د اسونو خسوار دي دای په اسونو باندې خسور دي کولې کرتبونه وردي او په اسونو باندې خسور نکول دا د جنگجو کې دوه علامه وا سلام چې دا خلک جنگجو خلک دي بہادر خلک دي څنګه دي نو دا ځون ته محله الاجیاد وایي. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام
جبريل امين ورتزان اخذ په محله الاجياد کې کوم ځای کې محله الاجياد کې او یو روایت کې دی چې پیغمبر اسلام ته ځانو خود په مینا کې الله تعالی ورته وې چې تو جبريل ګوره ته مینا طرف ته وځه چې سارا کې ځان درته نو پیغمبر اسلام فرمایي فرائته ماوکته قد صد ما بین المشرق والمغرب چې دا سپیس ټول ډک کړو د باډي سپیس ټول ډک کړو وله 600 جناح او 600 وزر لري سور وزر لري 600 وزر لري او ردی وجه خود چې به یو لو الټیټیوډ فلای وکړي او قوم باندې نو د سوپرسونیک ساوند سره دا قوم بزلو چاودو هغه تصحیح وای قران کریم کې فاخذتهم الصيحه فاصبحوا في دارهم جاثمين الله تعالی فرمایي چې دغه قومونه د جبريل صحیح ونیو نو جبريل صحیح دا معنا چې هغه سټی غوړه نه صحیح معنا یعنی هغه یو لو الټیټیوډ فلایټ وکړه نو سوپرسونیک چې لو الټیټیوډ فلایټ وکړي ها نو ډاون ټاون ټول بلډینګونو بیا نه کوي با نه وای دا ټول ورته دي صحیح حالانکه سوپرسونیک به سور غټي او جبريل امين 600 وزره سپیس پروڈکٹ هغه چې لو الټیټیوډ پروازو کی دا غساون مسوره پیدا کی الله تعالی فرمای فاسبحوا فی دارهم جاثمین دا غوی زونه پټاو شو پړ مخه پرې وته زونه اوچاو ده پړ مخه پرې وته سرچپا پرې وته صحیح سوره التکویر درشمه پارا آیت نمبر 19 پیدا انه یقینا دا قرآن لقول رسول کریم دا قول دے دا معزز پہ دا معزز استازی سکلہ خانا دوسرا پیج رو بس انه لقول رسول کریم دا قرآن لقول دا وحی دا رسول دا استازی تاسو استازی وائی قاصد وائی دوڑا وائی دا استاد کریم چې ډېر معزز استاد دی جبريل امین مراد دی څوک مراد دی استاد دی رسول کریم نه څوک مراد دی جبريل رسول الکریم الاستاد رسول په معنا د استاد کریم په معنا د معزز دا وحی دا استاد کریم چې ډېر معزز دی نو الله تعالی وایي چې دا قران معزز کتاب دی ځکه دا ډېر معزز قاصد راوړی دی اچھا راوړی معزز قاصد دا په آرډینری میل نه راغلی دا په آرډینری میل نه راغلی دا د اول افیس نه پرسنل سیکرټری راوړی دا څه ویل شي د اول افیس نه لیټر چا راوړل په لاس باندې پرسنل سیکرټری راوړی انه لقول رسول کریم ذی قوه او د مشرکین او مختلف طریقې سره اعتراضونه لرل ویاو دا خو به جبريل لوړې خو په دلار باندې خو صحیح دا خو ډېر نه راغلی وی په دلار دنیا شیطانان دي خدای خبر چې سبه ور سره کوي ټوپکیان دي په لار کې بلا ټوپکیان دي کیا برابر کړی څه به دې 3-13 کړی دې په بکی کنفیوز شي څنګه بنگا به راوړي الله تعالی فرمایي دوه کمزوري استاد نه دي چې باندې څوک ټیپ کول شي ذی قوه دا ډېر د قوت مالک دی تاریخ وګورئ امتونه په یو څه حالات کړی ذی قوت د قوت مالک دی عند ذل عرش مکین د عرش د مالک خوا کې یعنی د الله خوا کې اوس کله یو سړی په خپل د قوت مالک وی او هډ اف د سټیټ ولا اهمیت نه ورکړي څه شي هډ اف د سټیټ ولا الله تعالی وینا د زما په نظر کې ډېر لوی مکانت او د مرتبه مالک دی عند ذل عرش مکین د عرش د مالک په نظر کې دا ډېر د رتبه مالک دی ٹھیک دا رتبه مالک به هم وي خاصه افیشل او فارمل قسم سٹیٹس دی سبے فارمل قسم سٹیٹس دی اللہ تعالی وینا مطاع he is obeyed by all angels there دا پټریلیون او زیلیون فرشتي یوم د اډر ډیسوبې کولای شي
متاعن دا ډیر مطبوع دی. متاع معنا مطبوع یو تابع دی یو مطبوع. تابع follower او مطبوع one who has been followed, who has been obeyed. چې چا حکم نه سوخ کر نشي تاوله دته متاع دی. متاعن سما غزای ډیر مطبوع شخصیت ته او ټیک دا صفتونه به یي خو پته یې ته د خپل ذاتی کردار بسنګي دیشه کې به چیټینګ میټینګ کړي دیوای کې به سخیانت مهنت کړي. الله تعالی فرمایا امین دا ډېر لوی ټرست ورتی سره دی. امین دا ډېر ټرست ورتی سره ډېر ټرست ورتی فرشتہ دا. نو دای وې او ټیک دا دا په څه خبره نه کو خدا زمون مرګره چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا څه لیونه ولې اس انټرنیټ نه باندې ده. الله تعالی دا غي اموري چې وما صاحبکم بمجنون داستا سمرګره محمد رسول الله علیه ونه نه ده علی ونه نو چې جبرئیل دا سټیټس وی او دا سره عقل مند دی تاسو ډی کنفیوز یې پدې وایي نو دوی بل اعتراض وکړ وینه ټیک ته به ملي ونه نیو جبرئیل باندې د سټیټس مالکی خو پته نه چې د عموما جبرئیل اکنالج کول شي او کنه ممکن ده چې کله برته شیطان راځي صحیح اور تبه د جبرئیل دا وحی راغلی ده خبر دین چلال. اللہ تعالیٰ داغی جواب ورکا چه وَلَقَدْ رَعَاهُ يَقِينًا دے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جبریل امین کتر دے بالافق مبین واضح حرائز البانے افق کے پکارا افق و پسپیس بانے کتر دے صحیح نوز چکلے کتر دے پکارا افق بانے اس تیارہ نوا اس تیارہ نوا اس کا دورت او خڑوال نو نو دے داغه په اکنالج کولو کې غلطی کله هم نشي کوله غلطی کله هم نشي کوله نو دوی وی یره ممکن دې دا دروغ وي چې ما جبرئیل کتل لري دا دروغ وي نو الله تعالی وایي د باندې څه شي وي سلويخ کاله دروغ نه وي نصافه دروغ شروع کړ تر سلويخ کاله خو تاسو هم دا منئ چې د چیرې په عمر کې یو ځل دروغ نه دی ویلي نور پسې دا تصدیق ولوکو چې وما هو علی الغیب بدونین ان دا پیغمبر په دروغ باندې متهم د باندې چرشاده تهمت نه لګولې نو چې سلويخ کاله په یو سړي باندې دروغ تهمتونه لګي سلويخ نه بعد علی ونی شي دروغ وي خبر ده کړه نو الله تعالی وایي چې جبرئیل امین کتره سوره النجم وښتمه پاره پیدا کو نصر والی والنجم اذا هوا قسم میرے پستوری باندھے پیدا کو قسم میرے ستوری باندھے اذا ہوا چکل دے پریوزی چکل دے پریوزی یعنی غائب شی پریوزی مانا غائب شی ما ضل صاحبکم وما غوا نخو گمراہ شویر دا ملگر استاس محمد رسول اللہ وما غوا او نخناد شویر دے نو یو ضلالت تے یو غوایت تے ضلالت دا جہالت توئی اگنورنس تا ناپویتا ستا ناپویتا او غوایت دا عناد توئی ایروگنس تا صحیح ایگنورنس ہوئی دے پوئی گی نا ایگنورنٹ پوئی گی نا او ایروگنٹ پوئی گی منی ہے نا اللہ تعالیٰ وی دا محمد رسول اللہ نہ ایگنورنٹ دے نہ ایروگنٹ دے صحیح ما ضل صاحبکم وما غوا وما ينطق عن الهوى دے خبر لکے دا خواہش تقاضا بانے دے پا ایول ڈیزائر بانے یقین نہ لگی دا ایول ڈیزائر پاساس بانے یو خبر ہم نہ کئی ان ہوا ندے دا خبر دے پیغمبر الا وحی مگر وحیدہ یوحا چدتا وحی کولشی دتا وحی کولشی نو اس الا ان هو الا وحی یوحا which is revealed چدتا وحی کولشی اس سو کی ورطا وحی کئی فاعل ندے معلوم دور ندے معلوم چسو کی ورطا وحی کئی نو اللہ تعالیٰ وی دور ورطا خیم
علمه تعلیم ورکړې د تر دې وحی شدید القوا آکس چې د مضبوط قوتونو مالک دی جبريل ذو مرة د غټ قد قامت او د جسه مالک دی مره په درې مانو راځي قد قامت او جسه ذو مرة چې د لوی جسه او د قامت مالک دی فاستوا او دې برابر شوه دی دې برابر شوه دی مینز یعنی پیغمبر ته ځان ښکارا کړی دی فاستوا د پیغمبر ته ځان ښکارا کړی دی وهو بالافق الاعلى کوم ځای ورته ځان ښکارا کړی دی چرته ګوټ کې تیار کې الله تعالی وینه په سپیس باندې وهو بالافق الاعلى او دې په هاي هرایزن باندې ثم دنا او الله تعالی وی الته په هاي هرایزن او پستر افق ښکارا شو نو دا چې الته برو پیغمبر اسلام مجل ته نه لګا نه الله ثم دنا بیا دې د سپیس نه رانږدې کېدو ثم دنا بیا رانږدې شو فتدلى نو رازون شو تدلى معنا د پیغمبر اسلام نه تر رازون شو هندي راوځړېدل وی ورته ها ثم دنا بیا رانږدې شو فتدلى راوځړېد فکان قاب او راوځړېدو کوم ځای لس میله بارا 37,000 feet کی بلندی flight follow we'll be flying on a altitude of 37,000 feet or thing like that نو جی از دمرا ونه ښکاري صحیح د سره دام نشي find out کوله چې دا Emirates airline الوزي کې پاکستان انټرنیشنل لیک اریانه ده څنګه دا خو دوره اپروچ نه کوي نو الله تعالی وینا ډیر اوسنه د سمره نږدې فکان قاب قوسین دې د دوه لاسو په مقدارو او ادنایا دا غینوم زیات رانځ دیو دې ته وایي دوه لاس موږ ته کولا چوایو قوس اصل کې وایي لیندې تا څه ته وایي لیندې تا الله تعالی وایي هغه دوه لیندې چې وګدې کې دغه شی لیندې هغه دوه لیندې هغه چې وګدې کې هغه تاوشوي شي قوس هغه وګدې کا بس دا سوره دغه فاصله دوره ورته راځي نو زیات نه سلور غدا وو پینځه غدا وو فکان قاب قوسین او ادنا فاوحا الى یا داغین عمران دیو فاوحا الى عبد نو وحی وکړه بنده د الله تا ما اوحا چې وحی کړو الله تعالی جبرئیل تا صحیح ما کذب الفؤاد اوس الله تعالی وی دی خو ګورا چې د پیغمبر جبرئیل د سر په سترګو نه کتلې یوازې د زړه په سترګو یې کتلې ها د زړه په سترګو د سر سترګې خطا کول شي د زړه سترګې خطا نه کوي د سر وګونه خطا کول شي د زړه وګونه چې خبر واوري هغه بیا خطا نه کوي دیو چې مولا روم وی چې ایسقل از گوش دل باید شنود گوش گل اینجا ندارد ہے جسود وی دا چې کوم خبر ارته کوم دا زړه په وګو واورا دا د خټو جوړ وګونه دلته فائدہ نه کوي دا د خټو نه جوړ دي دا فائدہ هغه انویزبل وګونه چې زړه کې کم لګېدلې دي هغه باندې دا موږ په څو کوم دا خبره وي د زړه په وګو واورا وای دا څه کنه او چې گوش گل با جمله حیوان همدمست دا د خټو جوړ وګونه او خر سره نشته فرشتہ گوش گل با جمله حیوان همدمست گوش دل مخصوص نسل آدم است خدا زړه وګونه یعنی د عقل وګونه دا د نسل آدم خصوصیت ده صحیح نه وای باید نسل آدم په دې وګونه اوریدل نه کوي د زړه په وګ باندې اوریدل کوي چې هغه عقل اوریدل دي نو الله تعالی وای چې ما کذب الفؤاد زړه خطا شوی نه دی دروغ نه دی ویل یعنی خطا شوی نه دی ما کذب الفؤاد زړه خطا شوی نه دی د چا زړه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ما را پاغه شی کې چې دلیدل دی یعنی صحیح اکنالج کړي او ریکګنایز کړي دی جبرئیل صحیح اکنالج کړي او ریکګنایز صحیح پیژندل دی نو صلی الله تعالی وای چې لیدل دی او زړه په وګونی لیدل دی صحیح اکنالج کړی دی نو خدای دې تاسو کې او د مکه کافرانو تاسو داغه په مشاهده باندې هغه سره جګړه کوي او آرګومنټس کوي هغه یو شی لیدل دی او تاسو خبر نه الګي هغه سره آرګومنټس کوي
افتمارونو آیتا سو ریزنن کوئی اغسرا غلاما پعاشے مانے یرا چاگلید ولقد رعاو اللہ تعالی آخو یوزنو ولقد رعاو ایقینا دلیدلو جبریل نزلتا اخرى تدویم کرتو کم زائے چکل معراج پشپا بانے وہ اسمانون نبر لار یو مقام دیلتا سدرت المنتہا بیر یومون اللہ بیری وی ورطا پیغمبر علیہ السلام دا غیر نون قرآن ہم ذکر کو حضور علیہ السلام ذکر کو چی دو اسمانون نبرا یو مقام دی سدرت المنتہا یو لو یو ونه دا او دا سونه چاپیرنه په د انوارو د تجلیات باران وریږي لایټ کړی څه په راځي لایټ او حضور فرمایي فاذن اوراق وكاذان الفيلا د هغه پانی هغه داسې دي لکه د هتی وګونه واذن ثمرات وكقلال حجر او پای کې کومه میوه چې راځوند دي هغه داسې دي بغداد هغه وخت نو د بغداد ځای کې تاسو ورکوټه نکلو هغه ته حجر دی سبه ورته حجر رقم بغداد کو بنی امیہ بات کرے دے بغداد کو چاہا بنی عباس بات کرے دے رستو نو حجر حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ دا آغا تاسو منگے وائی کہ مٹکے وائی منگے وائیو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے دا آغا ونی دا آغی میوی دم رکھتے ہوئے لکا دا حجر منگی دا دیر مشہور صحیح وی جبریل ماتا ہوئے کہ اس دے دینا بطے آواز سے زو سبحان دے نشم تے ہمارے پارا پروہیبٹڈ زون دے تو اس ہمارے پارا وان دے پروہیبٹڈ زون دے نو امات تقاضا وکړه چې په دې عالم کې یعنی په دې دنیا کې امات یو وار ځان بیا په خپل اصل شکل نه خې ناغه ورته راته اسلام به خبره ده اخو تاسو یاد وکړئ دغه رسول نه خبره ده پروتوکول زه خو نشم کولای دا کار ورشه پښتنه او هغه یاد ده ان دا ذوالفقار نه ګوري چې دا څه خبره ده نو یو زمیندار ناغه هندوانه کړلې وي ها نو غریب پراړي بازار ته خرڅولې به نو یو ورځ ته هټه هټه هندوانه شایسته دایره غونډه کې زړه رالل چې په دې خربه یو بال هندوانه واچو بادشاہ له به وسم نو که بادشاہ خوشاله شو او صحیح نام راکړ نو بادشاہ نو انعام کوم لکشه ني نيستيو به ختم شي څو به ختم شي دا غربت او فقر به ختم شي بادشاہ بشم کاغه انعام راکړي دا وخت بادشاہ چې هغه بهر په یو شی باندې ورختا کو صحیح بلکې دې زمر کې تاسو د بل دیوه مولا روم واقع ټکر کړی دا هغه وایي چې یو سړی ماهیګیر څه دا ته ماهیګیر وایي کنه میان کیسی فیشرمن نو یو فیشرمن هغه یو خسته بای چرته 19 یاره دا کوم بادشاہ له وړه بادشاہ با خوشاله شي سینام بر الله کی نو مړه مې خصفا کاو صحیح او صفا کوی نوم دلته ګرانډا هل جماعت په په وضو ایریا کې دلته صفا کو وو باندې او ما نثار احمد دې ته مسله ذکر کوله مسله ورته ذکر کوله د خنثا مشکل د میراث ته خنثا مشکل مسله ورته ذکر کوله چې بایولوژیکلی کله یو انسان داسې پیدا شي چې هغه کله بالغ شي صحیح فرام د ویری بیگینینګ هغه گویا د زنانه او نارینه دواړو ارګنز لري میل او فیمیل دواړه ارګنز لري صحیح نو هغه کې شریعت وایي چې انتظار وکړي بلوغ ته نو که بلوغ کې یو ارګن پریویلنګ شو هغه اورټیک بل ارګن د بل ارګن فنکشنز ختم شو او یو ارګن فنکشنز شو نو هی ویل بی ډیسایډډ دیٹ هی از میل اور فیمیل ډیپند چې کوم ارګن فنکشن صحیح شروع صحیح او که دواړه فنکشنز کوي کدوار آرگن او دشتا ها کدوار آرگن فنکشن کوي صحیح اب انګریزي کې ورته هیموپروډایټ وایي صحیح ورته هیموپروډایټ صحیح یو ته ټرانسوسټایټ وایي ټرانسوسټایټ کوم مخنث وي خو وی سړی خاصه د خزو شکلونه جوړي او د خزو کارونه کوي او د خزو اندازه کوي نو دا ټرانسوسټایټ وایي حدیث کې هغه ته مخنث وایي حدیث کې ورته وایي مخنث وایي دا هیموپروډایټ چې د خنثا وایي صحیح خنثا مشکل ورته هم ځکه وایي د کیس کنفیوزینګ وي د کیس وی بلکې تاسو تاریخ کې یو سړی نوم کاوېدلې ډېر عالم دی د خوشیا صحیح او ډېر متعصب شي دی صحیح او ډېر کتابونه لیکلي لاجیک کې ډېر لوی ماهر سره دا غوښنه د محقق توصی نو درته محقق توصی نو دا محقق توصی دا هم پړې او واده کړو واده شو نو اني هاو دا ځکه ته موږ سره چې کینې دا خوږی خبره باورې نو اني
او مولوی صاحب هغه مسله ذکر کوله د خنثی مشکل چې کوس په اولاد کې یو بچی داسې چې خنثی مشکل وي او پلار مړ شي نه په وارثانو کې یو کس داسې چې خنثی مشکل وي نو دته چې کوم شیر ورکیږي دا به د میل ورکیږي د فیمیل ورکیږي صحیح نن ته مذهب امام رحمۃ اللہ علیہ چې ته اقل نصیبین ورکیږي اقل نصیبین معنا یو د مسله او باسه په حیثیت د میل بل ځای مسله او باسه په حیثیت د فیمیل بیا به هاف د یوی سی ورکی هاف د بلی سی ورکی اب نه د میل حصوی نه به د فیمیل وی هاف د فیمیل والی هاف د میل والی صحیح شو هغه اورج به راو بسه نو هغه اورج به ورته ورکی بار د دې خنثی مشکل هغه مولوی سے ډیفاین کو اوس دلم دې خوږه خبرونه دلم خوند ورک نو دور ته وکی خدا اوس په ذهن کې دارال چې خنثی مشکل داسې سړی ته وای داسې بنده تا چې هغه نه زنانوي نه ناری نه یا هم زنانوي او هم ناری نه بیا روان شي بادشاہ چلا بادشاہ ته سم دا ډیر اعلی نسل مې ډیر د غوښه داسې یو د کې داسې یو د هارت اٹیک ته پاره او د فلانی ته پاره او شوګر ته پاره لسینه د فیشرمن ته بلا ډیر صفاتونه معلومي ده میان صحیح نو بادشاہ ډېر خوشاله شو ودا د سره کوم جال ټوکرای شي دا مې چې فکرانی سي ودا ول دینارو ډکای استا خبر چې هغه زماني بادشاہ نو بس چې ول ډکل نیمه خزانه پکې راړه صحیح نو دې خو روان ډېر خوشاله شو او وزیر اعظم ورته دې بادشاہ سلامت کوي او مې بل چاره او سم په قلبونګ وتاو بیا لنګو صحیح موږ بینک راو شو هغه ورته یې زه کوم داسې احساساتي شوم شو احساساتي شوم نو داسې فیصله مې وکړه اوس دا شی به واپس کوم څنګه ځکه که دغه واپس کوم نو دا د حیثیت او سټیټس خلاف ده صحیح څه کارونه خسرای د خپل حیثیت د وجه نه کوي نو چې اوس دا به نو وزیر اعظم ورته مشوره وکړه وی دې واپس راوغواړه نو تپوس ته وکړه ورته دا مېچ دراوړې دا نر دې کشل ده نو کدی وای چې نر دی نو ته وای چې دا دومره انعام ما دی باندې درکړو چې زما فیمیل فش د دې نسل ته ضرورت د سدوای لپاره چونکه دا فیمیل نه دی لہذا اوس دا لشل دینار واخله دا نور پرېدا او کدی وای فیمیل دی نو دا بل ایکسکیوز ورته شروع کا چې ما ته میل پکار نو بل دې چې واپس راوست نو بادشاہ ته پوښتنه کوي دا مې چې راوړل دا وې نر دې کې شذ دا هغه ورته دا کوم څه مشکل دی صحیح نو بادشاہ وزیر اعظم تو کہتے ہیں سر سر سوکو اے بس اجازت ورکے جیزی اجازت ورکے جیزی رشید ان سر اوڑیو سے والی دی اب ہوتے پا خبر پوئی نشم میں پا خبر بزدکا پوئی نشوی چی دے خدای والا چاہتا مولا کرنا آستے خدای رضی بے خدا سا داو سے مون کو مولا والو مولا روم هغه دا واقع په دې ذکر کوي چې مولیان سره کې نه دي ډېر فائدې وګوره یو مثلا توجه سره واره څومره لوی فائدې وکړه نو بل خبره چې کوله هندوانو والا کاکار روان دي بادشاہ سکار راوته صحرا ته او د یو توت دونه لاندې ولال د ګرمي شوی دا اسور سره دی صحیح او ینمین د بادشاہ جامو کې خلک ښکار راغله دي ښکار کوي نو اوس اوبوته ضرورت ته اوبو سره خلاص هندوانه وکړي نو ته وی هندوانه خرڅه نه وینا ویل دې ته ما ته ما باندې هندوانه خرڅه کړ سره پیسې چې غواړي نه دا خرڅه مې دا دې سره څه کېته نو مې دا بادشاہ لور نو صاحب بادشاہ په خپل ورته بادشاہ له سره وړي وی ګوره کې چرته خوشاله شاو سلوې نام راکړه زکه سپیرو کچا کور میں دیږي چې اوسه کوم دغه هندوانه خرڅوم را خرڅوم گزرے اوقات کیږي چې چرته خوشاله شو لوی نام راکړي چې کور جوړ کوم لګ حیثیت میں جوړ شنو بادشاہ کو ته اوسه په دې خبره چې اوس ما باندې هندوانه او ګوره کې نامې درمه نو بس د بیا شروع کړ پښتو کې وې د پاغه نو مړه نه ولې شل په خدا نه ول کور پرې کو دا ټول اوس کې چلوره اوس بادشاہ په اسور شو اس پکړم دی لاړ او آرډر یو کا دربان ته یو سړی راځي ځواني دی وسره خر باندې نو یې ساره وای ما نه مال راغلی نو بس دغه څه لاړ نو بس دربان ورته شابه راځه نو شو اوس دې چې ګوري دا سړی چې استاد په سر دی او درس یې چولې دی بادشاہ خلک ورته ولاړ دی کوڅه دا خو هغه سړی دی چې پلان دې مور ته کنسل کړی بلا ډیر دا خو بادشاہ چې سبق لري سره نو ته سری په سید دای باندې نه کال راړي نو اس کو سټیټمنټ څه بدلوله
صحیح خلق کریکٹر والا خلق ہو سٹیٹمنٹ نہیں بدولے ویدارے سره راړي وی بلجی غریب سړی د خاور کور کې اوسېږم نو کته چرته خوشاله شي چې انعام دلاله آرډر کړم زما بر وسه شي نو باسه ورته خبر وکړه ورته وی ک انعام مې در نه کړو بیا نو ورته بیا غوښتل پلان دې خبره یاد کړه نو په یو خبره ورته 50 کنه بیا اورو ورنځلې بیا ورته ډبل کړه په ایبریویشن کې ورته نو دا چې دې مين ورته په څه پلان دی خبره ده چې دا پروتوکول مسله ده ځان نشم ښکار کولن الله نبی او ته الله فرمای چې ولقد رآه نزلة اخرى یقینا دې پیغمبر لیدل او جبرئیل په دویم کرت عند سدرۃ المنتهى سدرۃ المنتهى فاکی نو واپس پر سبق ته چې دغه آیت اصل مفهوم دغه دی چې دا موږ کوم تناظر کې ذکر کړ چې ومانه تنزلوا موږ د خپل سټیټس نه کتل ضرورت دی وما نتنزل امن دس پوزیشن نکتن سورات الا بامر ربک مگر پا امر درستا لہو ما بین ایدینا داغ اللہ اختیار کے دے ما بین ایدینا آغا شیچ زمون مخ کے دے وما خلفنا زمون شاعت دے وما بین ذالکا عدد دوارو میرس کے دے یعنی زمون جملہ احوال زمون جملہ احوال و کیفیات یو سیکنڈ دا اللہ کنٹرول کی دی ارچا کنٹرول کی دی وما كان ربك نسيا ان دے پروردگار تا ہیرون کے اگر سو کیری گنا اگر سو ہیری گنا نہ دا اغدی اجازت نہ بغیر کما کم یو حرکت مکو ای وڈ پٹ ویٹ اکاؤنٹیبلٹی رب السماوات آغا اللہ چی رب دا اسمانون اور دزم کے دے وما بین و ما چی نزد دے دوارو کی جی فابد ہو بندگی کودد واستبر لعبادتی واستبر اصبر ونوی چی اصبر صبر کوا دا عبادت واستبر استقامت کوا دا استبار مانا استقامت واستبر لعبادتی استقامت شکارا کپا عبادت دبانے نو استقامت دیتا ہوئی چی سلو اینڈ سٹڈی ونز دی ریس سلو اینڈ سٹڈی میں کل سڑے احساساتی شی نو پیوش پا بانے 500 سرکار تحجد کی صحیح بیا بل اس پر ماخوذن منظم قضا کی صحیح بل بیا فریضہ نہ کہ یار سار منظم قضا کی ندا سے مکوا دو رکعت کوا ہر روز کوا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی جو صحابی نے تپوس کہ خدا کم عبادت وقت نفلی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا احب العبادات الی اللہ ادومها هغه عبادت چې سړی کنټینیوسلی کولی شي هغه عبادت چې سړی کنټینیوسلی کولی شي نو مثلا نفل کے بس دو رکعت کوا او بس بیا دا عادت جوړ کړه الله دسو کا دا عادت دا نشي اورل چې ته مسجد ته رانه ځان دې ستړي په نفلو چې خپل مو پاتې دي صحیح ابل بیا د فرض منځونه ورسره خطا کړ نه یو ورځ دومره تلاوت وکړ چې سترګې دې خود قرآن ته پکاتو کتو باندې صحیح نو بیا یو کال پورې چھٹی ورکړه چې به کال پس دا قرآن نه بس سلور آیت وای خروزانه وایا سلور آیت وایا 15 آیت وایا خروزانه وایا کنټینیوس عمل نو سلولی او گریجولی به الله طرف ته روانه نو دا خدا څه دې لکه یو سړی چې لفټډ اپ شي صحیح یو ځان سره هغه ته ورسي چې سټاپې کې نظم نه راخص نو دا څه مکوا بس سلولی and steadily الله طرف ته روانه کنټینیوس عمل احب العبادات الى الله ادومها پیغمبر علیہ السلام فرمای محبوب عبادت د الله په نظر کې هغه دی چې دا کانسټنټلی کولی شي صحیح اوس یو سیف الله خان جذباتی شه صحیح امونږ ټول له 1500 ډالر راکړي دا کار کوي نه صحیح 1500 ډالر ټول مرګور لور کړي نه داسې مکوا بس میاش کې یو ډالر ورکوا عموما ورکوا سیف الله خان سره سره رب السماوات والارض یا اللہ چه رب دا اسمانو دزم کے دے وما بینهما چه مزد دے دوانو کے دے بندگیو کرد واستبر لعبادت استقامت کار کوا فعبادت دا پروردگار حل تعلم لو سمیع آیات تعلم علم لرید اللہ تعالی دا پر سمیعن دا ہمنام مانا چه دا کوالٹیز دری چکم دا اللہ کوالٹیز دی سمیعن لغوی مانا دا ہم نام سچے
همنا لکه د فرید په نوم باندې بل فرید، د شیرشاه په نوم باندې بل شیرشاه، د نثار احمد په نوم باندې بل نثار. نو دې ته وایي سمیع. دلته په معنا ده آیت ویني څوک بل انټیټي راسي چې هغه الله والا کوالټیز لري، نو چې نه بس بندگی به یو د الله کې. ويقول الانسان، انسان وای اذا ما مت، آیا کله چې زمړ شو لسوف اخرج حیا، آیا زبر استرشم بیا ژوند دی. امپاسبل. دا الله تعالی شکوا کوي د انسان نه، د کافر انسان نه شکایت کوي چې ګوره دا انسان زما په قدرت باندې شوبه لري. یعنی دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبره کوي، ها نو چې زمړ شو نو بیا به خدای ما ژوند دی راو بس اس امکان نشته. ويقول الانسان، انسان وای اذا ما مت، آیا کله چې زمړ شم لسوف اخرج حیا، آیا بیا برای استشم ژوند دی. او الله تعالی وای ولي د خدای قدرت شوبه ده ابي امر له ژوند شور کوله. So you should think about your birth, your original creation. د خپل اولین پیدائش باندې سوچوګه د خبره باندې شیده پیدا شي. اولا یذکر الانسان، آیا نه یاد انسان انا خلقنا چې مونږه پیدا کړې دې من قبل مخکره دې ولم یک شیئا، دې نو موجود نشه نو. فوربک قسم دې پرستا باندې لنحشرنهم چې مونږ بلا جمع کو دوی ژوندي او شیاطین شیطانان بورا ژوندي کو ثم لنحضرنهم بیا بدوی را حاضر کوټو حول جهنم چاپیر د جهنم جسیل په ګروپونو کې. ثم لننزعن بیا براو باسمونگا من کل شیئت د هر گروپنا. ثم لننزعن بیا براو باسمون د هر گروپنا. ایهم اشد علی الرحمن، چکم یو دوی زیاد مضبوط بمقابلہ د رحمان کے عتیل د سرکشے په اعتبار چې څوک ډیر سرکشو. یعنی معنا دا چې بگ سلاټ بورا بار کچھ دغه پلانې راو باسه دی گروپنا د خپل دا ډیر حرامي دی راو باسه دغه پلانې راو باسه. ایهم اشد علی الرحمن عتیه. ثم لنحن عالم، ابیا یقینا مونگا خپو یپی جنوا کسان هم اولا بها چې هغه حق لري بیا د جهنم سیدیان د داخله په اعتبار دوی معنا خطا کیږي نه د جهنم مستحقین به صحیح خپل ځای کې ګرم پراتی. ورپسې الله وای چې وا ان منکم الا واردها، انشتر تاسو کې هیڅ یو کس الا واردها مگر واردی دل کې د جهنم دی. نو الله تعالی ته ایکسپشن ورکړ. الله تعالی وای ک نیک دی ک بد دی ټول به جهنم ته وزل واردی سجل بکیږي جهنم ته وزل واردی. مونږه پدا مين لټرری پښتو کې هم دا لفظ استعمالو اصل د عربی لفظ دی واردات او صادرات. واردات او صادرات یعنی انکمنگ او آؤٹ گوئنگ. وارد مانا انکمنگ اور صادر مانا آؤٹ گوئنگ. صحیح. الموارد والمصادر، الموارد امپورٹ ایکسپورٹ. اللہ تعالیٰ فرمائی چې دا ټول خلق به یو ځل جهنم ته واردېږي ځکه جنت ته لار هی د جهنم د پاسه تللی ده. دا ته ولیکه موږ چې ورته صراط څه شي صراط، نو دا صراط برج تر جهنم د پاسه فل صراط دا جهنم د پاسه ده. او پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چې د جهنم لمبه پورې صراط تر رسي. د صراط پورې د جهنم لمبه دا صراط تر رسي. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی د قوی ایمان خلق دا په دې پل باندې داسې تیر شي کل برق الخاطف، لکه د اسمان پړق. اسمان پړق څنګه؟ برېښنا بلې درجه والا هغه په داسې تیر شي لکه یو تیز رایډر سور، لکه یو تیز سور. او حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي کمزور بندو په داسې پوری شي لکه سور نری میږي چې څنګه رواني، سور نری میږي چې څنګه رواني. دم دم صحیح صحیح. او حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې اوس جنت خود پاکانو ځای دی، هغه ته الله تعالی خلق بوزي 100% پیور. دولی چې جنت ته خلق الله بوزي څنګه اوس 100% پیور خو پیغمبرانی یا د اعلی درجه اولیاء الله وي
د اعلی درجه اولیاء الله به نو کم خلق چې دا غي ګناونه شتا دای ډنټس دي در شیرشاه به کې سری ډنټس نو ستو چې موټر راولي او دغه د پینټ یا ډنټ کاری پکې نو سکه ولا میکانیک ته بوزي ډنټ یو باسي پینټر ته ورکی پینټ یو کی نو بیا یې جوړ سیل تراو باسي صحیح شو بیا هغه یې خرڅولو تیار شي خرڅولو ته نو اوس دا ګناهونه دا ډنټ دی ګناهونه سړي دا ډنټ دی دا د جهنم اور باغ ډنټ شو باسي ګناهګار مسلمان ته عذاب نه دی ته پر ریپیر دی د ګناهګار مسلمان د پر د جهنم اور څه شه دی وایا اصلاح دا ډنټ شو باسل دی کافر د پر عذاب دی د ګناهګار مسلمان د پر اصلاح ده ډنټ شو باسل دی او حضور اسلام فرمایي چې د جهنم نه بیا دا ګناهګار مسلمان راوځي نو د دینه په اخوا یو نهر دی هغه ته وی نهر الحیات لایف ریور سوې ورته نهر الحیات لایف ریور نو دې خلکو لبا هغه کې یو شاور ورکی دغه پینټ دی دنټونه وته اوسه پینټ دی نو بس دې کې یو شاور والی حضور اسلام فرمایي داسې شاینینګ بشي کل بدر الکامل لکه د سوال سم سپوږمۍ نو 100 ها فائنل ټچ یس فائنل ټچ نو بس داسې شاینینګ بشي نو اوس دې معنا دارا ها دې کو ګورا دغه چې گویا اوس 100% پرفیکٹ شو نو دې ورته په جنت صحیح اوس خلک بداسي چې دا غي ډنټس به ډېر لګ وي دا ودی دا ډنټس به هغه فرنس ته نه وته ولا نه دي کوم کې ډنټس دی راځي به څه کوي بټای ته نه باسي اسه کوي دا هغه د اور بټای ته نه باسي صحیح چې باندې برابر او بازي داسي چې هغه معمولی سټک باندې معمولی کارو کی صحیح هغه باندې برابر شي صحیح اور ایک مالک نان ریپیریبل راي فالته ریپیریبل دي هغه کافران نان ریپیریبل دي نو بس هغه بیا الته جنگ اور دی کافران چې بیا سړي هغه نان ریپیریبل دي نو جهنم چې جنگ چاړ دی بس دې کې اور دی به تاسو نشتا نو دا واړه ډنسلیه ګناهونه نو د ګناه په موجودګۍ کې انسان جنت ته تللی نشي مسلمان ځکه دا خو ډاټ دی فلټ ورسره ګن دی ورسره نو ګن سره خو دی دا ډنټ پته وبس نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې څه ډنټ خدا سي دي چې الله تعالی د صراط نه وړاندې هغه معافی سره وبس څوکي معافی سره لکه نو والا وبې انشورنس ولا چې نو صحیح دیټس اوکے صحیح هغه معافی سره وباسي څه داسې دي چې هغه دا د سټک یو ټک پکار دی حضور اسلام فرمایي دا جهنم لمبي چې راخیږي امام مسلم حدیث روایت کړی دی لها کلالیبو مثل شوک السعدان یو بوټه دی په دې مسکه باندې خور وي په دا خشک علاقه کېږي شړه خشک علاقه کېږي موږ ورته مرکونډه وایو چې تاسو ورته سوای دا غیر اسه غټ سری غونډه اغزوي دوه خلی وی راغلو دا اغزي دوه خلی په صحیح دا اغزه چې وي دا څه کروکر باندې یعنی دا څه راته شو دوړ طرفونه کونډه باندې څه شي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې هغه لمبه د جهنم راځي له حق کلالی مستشوق السعدان دا غیبه دوه خلیوي او داسې بکونډي وی لکه د مرکونډه غزي لکه د مرکونډه غزي نو سره چا لګ ډنټ ناغله بس سره کړ خو راځي سو اسه وکښ بور کی اے لګ به دا بدل شي نه خو نه هرم حیات دې لایف ریور کې پینټ والو او کې بس تیری کی دو پینټ بور کوي چې چا لګ جاتے غلبا سرمن شي چې چا راغی نام لګ جاتے یعنی معنا دا چې پنشمنت په دې حواله باندې ملاوي جو پوری کیږي وا الله تعالی موږ بغیر د پنشمنت پر پوری کی ډیر مشکل خو بار د دې ورود د ټولو ثابت ته ټول بزي او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې هر چې قوي ایمان والا بنده دی نو چې دې کله د پولیس رات ته ورپورته شي نو حدیث کې راځي چې هغه جهنم اور ورته چغي جز یا مؤمن فان نورک قد اطفح لابي او د مضبوط ایمان مالکا تیز تیر شه ځکه ستاسو د ایمان لایټ زما تپش کنه ستاسو د ایمان لایټ زما ګرمي کړه عبد الله بن رواحه رضی الله تعالی عنہ سیرت کلاس دا مسله تیر شه
سیرت کلاس دا مسله تیر شو چې کله د موتا جنگ له پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام صحابه له ګل 3000 آرمی وا مقابله کې 2 لک آرمی وا مقابله کې سیزر صحابه سره 3000 او چې کله دوی الته اورسه المعان تا نو معان کې ورته پته ولګیدا چې او دا خو انسانان دي انسانان مخلوق دي نو صحابه وو چې پیغمبر علیه السلام ته واپس اطلاع ورکو چې سو کوجی مونږ 3000 یو دلته قبلک آرمی د مقابله کې صحیح نو چې پیغمبر علیه السلام کوی چې واپس را دي نو واپس بدو ا کوی چې زئی ور دی بسم الله وکړو دای مشوره وکړه دوش په دې مشورې لپاره حساب شو عبد الله بن رواحه رضی الله تعالی عنہ حضور صلی الله علیه وسلم درې کمانډران مقرر کړو یکه بعد دیګره چې اول به کمان کې زید بن حارثه کده شهید سی بیا به کمان کې جعفر بن ابي طالب کاغه شهید سی بیا عبد الله بن رواحه کاغه شهید سی بیا تاسو پر سلیکټ کړئ بیا څوک خپل نو ځدالته نه دا یو مسله معلومه شوه پروندې ته وې ما تجزیه او تحلیل او انالیسس زادي چې کله په اهم مهم باندې روانه نو د دریو رینک لیډرشپ پکار دی صحیح چې وکم را نشي چې کېو لیډرشپ ګړبړ شي نو چې وکم پیدا نشي چې فورن اغازه اکوپای کیږي نو حضور صلی الله علیه وسلم درې لیډرشپ ورته ورکړ یو او ما دیم دا چې حضور صلی الله علیه وسلم خو اف وي که شهید شي که خو صحابه میسج واړي د درې وړه خلک شهیدان شو ځکه دا خو پیغمبر خبره ده دا څه ده نو پروفیسی ده دغه وړه عبد الله بن رواحه رضی الله تعالی عنہ حضور علیه السلام سره صحابه د دې لشکر رخصته ده پاره تر قبا پورې راغی مسجد قبا پورې سریق الوداع پورې او چې دې رخصتول نه تقریر ورته وکړ نو په تقریر کې ورته وی لا تقدروا دوکه بنه کوئی دشمن سره هم لا تقدروا دوکه به دشمن سره نه ور کوي ولا تغيروا حمله بر دې لپاره نه کوي چې لوټ مارو کوي چوره چپاول کوي سره لپاره چوره چپاول کوي چې شی مولا تراشي ولا تغيروا ولا تقتلوا وليدا ماشوم بنمړوي ولا امراتا شذ بنمړوي ولا شيخا فانيا بوډا بنمړوي ولا منعزلا بسومعته مولا ته بسنوي هغه په جنگ نه صحیح او چرچ کې بناس دي اجنګ څه دی نو هغه دا یعنی نان کمبیټن خلک باندې په تکلیف کوي ولا تقطعوا شجرا ولا نخلا ونی به نسو زوي نه به کټ کوي ونی به نسو زوي نه به ولا تحرقوا زروعا فاستنوا اور ما چوي ولا تقتلوا حيوانات ولا ممړوي واعرضوا عليهم الاسلام اسلام ورته وړاندې کوي که قبول کړ بس جنگ لاړو ختم شو صحیح نو ما پرونی مرګور ته وې ما اوس دنیا را پسې مونږ ته وې مسلمانان دا غیر مهذب خلک اوس ور تهذیب خو مونږ دنیا ته انسانیت پیغمبر خوله صلی الله علیه وسلم محمد رسول الله دنیا ته انسانیت خو دلته دا انسانیت محسن دی دا انسانیت محسن دی عبد الله بن رواحه رضی الله تعالی عنہ چې کله پیغمبر اسلام صلی الله علیه وسلم اول رسطیه وستا نو به جړل نو صحابه ورته ټول ژاړي خوشبخت سړیا تا خو د پیغمبر همیشه داسې مرګرتیا کړې ده صحیح جانو مال له قربان کړی ته ولې ژاړي یعنی دې سفر نه یریږي کدي دشمن نه ودا یره خو زما کتاب پښتانه زما کتاب کې یره شتنه نو ژاړي ولې نو دا آیت ورته وایي چې ان منکم الا واردها پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې هیڅ څوک داسې نشته چې داغه به جهنم ته ورود نه کیږي جهنم ته راتل نه کیږي نو دا ډسپیک په پیدا باندې شروع کیږي چې یو سړی د جهنم یو ځون ته ولګي کې جنت ته نو دغه ته پیغمبر علیه السلام خو د ورود دا ذکر وکړو چې جهنم ته بټول راځي یو دې صدور را سره فکر دی چې ما ډسپیک په کم تر ته کیږي دا صحابه دې پاکان خلکو وې دا جاړم پدې چې مرګ پر تر روان شي دیږم با وې ځوان چې دا ورود می جهنم ته وشي نو چې دغه پولیس راتنه می ډسپیچ کم خاصي چې د جهنم دې ځون ته بوزي چې جنت ته بوزي امنکم الا واردها نشتر تاسو کې څوک مگر وارد دې کې د جهنم دې کان علی ربک حتما مقضیا دا کار دې پر افسا باندې واجب او فیصله شوی یعنی لازمن بدا کار کیږي ثم ننجي الذين اتقوا بیا بنجات ورکوا کسانو ته اتقوا چا تقوا اختیار کړی دا یعنی دې به صدور او ډسپیچ شروع شي جنت طرف ته ونذر الظالمین اپری بدمونگا ظالمان فیا پدا
जहन्नम के जिसियन सरचप प्राप्त। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहि मुहम्मद व आलिहि वसहबिहि अजमईन। अल्लाहुम्मा रब्बना अर्हमना बिल कुरानि ज़िमना व ज़क्किरना बिल कुरानि मा नसीना व अल्लिमना मिन्हु मा जहलना वस्कुरना तिलावतहु आना अल-लैल व आना अन-नहार। अल्लाहु खैरुल हाफ़िज़।